سلامونه د افغانستان الکترونیکی زده کړو د ژورنالیزم څانګې درنو زده کوونکو ستړي مشې وخت مو بخیر هله د ټول ښه یاستئ ګرانو زده کوونکو د نن درس موضوع مو د تلویزیونی ویندویي نن په دې باندې خبرې کوو چې په تلویزیون کې ویندویي څنګه کیږي او کوم مهم نقاط دي چې باید تاسو په پام کې ونیسئ تر څو په تلویزیون کې ښه ویندویي وکړئ لومړی دا وایم چې په تلویزیون کې ویندویي چې دا ډېر اسان کار دی دا داسې سان کار دی لکه څومره چې سخت کاري دغو خلکو ته چې چا نه وي ترسره کړی دومره سخت نه دی لکه البته د تلویزیون خپرونه جوړول به سخت وي خواري غواړي ډېر کار غواړي ډېره تجربه غواړي خو ویندویي ترسره کول دا په پرتله د راډیو لکه څنګه چې موږ په راډیو کې ویندویي کوو د دې په پرتله په تلویزیون کې ویندویي کول ډېر اسان دي دې ته وروسته بیا هم راځم خو دومره وایم چې په راډیو کې اورېدونکي ټول ستا غږ ته متوجه وي یوازې غږ ته دې متوجه وي یوازې غږ دې اوري او تا سره د غږ په ذریعه دوی پاتې وي خو بیا په تلویزیون کې د غږ تر څنګ ستا تصویر لیدونکو ته ښودل کیږي لیدونکي تا ویني هم او همدارنګه غږ دې هم اوري خو په پرتله د راډیو په تلویزیون کې ویندویي اسانه ده لومړی راځو په همدغه راډیو په پرتله ولې په تلویزیون کې ویندویي اسانه ده په دې باندې لنډې خبرې کوو بیا نورو خبرو ته هم راځو بیا دا هم وایو چې څنګه په یوه تلویزیون کې ویندویي وکړو لومړی په راډیو کې هر څه په غږ پورې تړلی دي مخکې مې هم وویل چې په راډیو کې هر څه په غږ پورې تړلی دي اورېدونکي یوازې ستا غږ ته انتظار دي چې غږ دې واوري خبرې دې واوري دوی ستا یوه جمله چې بشپړه شي دوی دا فکر نه کوي چې له دې وروسته به بل څه کیږي د دې وروسته هم دوی ستا غږ ته منتظر وي چې یو نوي څه درنه نور هم واوري که دلته چېرته ستا په غږ کې کړپا وشي یا ته یو ټوخی وکړي همدارنګه نور څه وکړي دا ستا ټوخی به په اورېدونکي لکه بم لګي او دا د کاغذ کشار نه دی دا به په اورېدونکو باندې داسې لګي لکه آری هغه غږ نه یاری یو ډول داسې بد غږ لري ډېر بد لګېږي نو که ستا غږ سره دغه شانتې نور کړپ کړپ یو ځای شي نو دا به په اورېدونکو باندې ډېر بد ولګېږي خو بیا په تلویزیون کې د لیدونکو دې شیانو ته فکر نه وي که ته کاغذ کړپ وکړي یا ټوخی وکړي دې شاید ته دومره د لیدونکو فکر نه وي ځکه چې هلته د غږ سره تصویر مل دی د لیدونکو نیم ذهن په تصویر کې مصروف وي نیم په غږ کې مصروف وي دومره پوره متوجه نه وي غږ ته خو په راډیو کې بیا ټول دوی متوجه وي ټول فکر یې په غږ باندې چای وي مصروفه وي او که چیرې کوچنۍ غلطي وشي هم دوی ورته پام کیږي خو بیا په تلویزیون کې دومره کوچنیو خبرو ته چای د لیدونکو پام نه کیږي لیدونکي د تلویزیون ویان خبرو ته ډیر متوجه نه وي مخکې مې هم وویل چې لیدونکي چای دي د ویان خبرو ته ډیر نه وي متوجه دلته چې هغه نور تصویرونه خپرېږي د بېلابېلو زاویو نه لیدونکي ټول همدغه ته متوجه وي زیاتره هم دوی ته متوجه وي د ویان خبرو ته هم متوجه وي خو په پرتله د راډیو ډیر چای وي نه وي متوجه بل په تلویزیون کې د ویان ټاکل په تلویزیون کې څه ډول ویان ټاکل کیږي چې تاسو هغه ډول ځان جوړ کړئ د چهرې حالات یې ګوتو کتل کیږي چې چهرې حالات یې مناسب دي نه دي چهره یې جوړه ده نه ده چهره یې د تلویزیون خپرونو لپاره مناسب ده نه ده همدارنګه د غړو حرکات یې کتل کیږي چې آیا دوی په دغه باډي لنګویج په سم ځای کې استعمالوي که نه دوی یې ناسم استعمالوي د دوی باډي لنګویج څه کیږي کتل کیږي او د نورو غړو حرکات یې کتل کیږي چې آیا دا مناسب دي که نه دي همدارنګه د سترګو لیدلو قسم یې هم کتل کیږي چې آیا سترګې خو به کومه ستونزه نه لري سترګې ډیر تاثیر لري په تلویزیون کې ځکه چې د لیدونکو ډیر پام ستاسې سترګو ته وي او دوی ځان تر یو بریده له سترګو هم پویولی شي نو په تلویزیوني ویندویي کې سترګې ډیرې مهمې دي چې روغې وي او کومه نیمګړتیا چې ونه لري همدارنګه غږ هم مهم دی خو لکه راډیو کې چې څومره مهم و دومره بیا په تلویزیوني ویندویي کې نه دی مهم ګرانو زده کوونکو تلویزیوني ویندویي لپاره چې پکار دي دا اوس وایو دغه څلور او دوه اضافي نقاط دي چې ټول شپږ نقاط کیږي په دې لومړی د پروګرامونو ډلبندي منګه په تلویزیون کې او هر تلویزیون بیلابېلې خپرونې لري دا سیاسي خپرونې لري خبری خپرونې لري د شپږ خپرونې لري بیل قسم قسم خپرونې لري مثلا په یو پهلوارې خپرونه کې کډنګر انجلۍ راشي او دغه د خپرونې ویندویي کوي د تاسو د بډیر د خندا وړ تمام شي هلته چې پهلوانان په جنگ وي
البته په جنگ نه وي خو په پهلواني کوي تر څو په یو بل زورور شي او لوبه ترې وګټي. او دلته یوه ډېره ډنګره نجلۍ دغه د خپرونې ویندویي کوي، نو دا به تاسو ته ډېر داسې د خندا وړ تمام شي. بل مثال، که یو ماشوم راشي او په سیاسي خپرونه کې کښېني او د لوی سیاستمدارانو څخه پوښتنې وکړي، دا به ډېرې ښې پوښتنې هم وکړي، خو دا به هم تاسو ته ډېر جالب تمام شي. وایه دا داسې یو د خندا وړ به درته تمام شي چې یو کوچنی ماشوم په یوه سیاسي خپرونه کې او د سیاسي خپرونه پر مخ وړي. همدارنګه نور ډېر ورته مثالونه چې لري، مثلا دا داسې معنی لري لکه یو بریتور سړی چې ډېر لوی لوی بریتونه ولري او لویه غټه ږیره ولري او راشي انجونو ته د اوبدلو طریقه ښایي، یا په داسې یوه خپرونه ولري چې په دغه کې انجونو ته د اوبدلو طریقه وښایي، نو دا هم تاسو ته ډېره جالبه تمام شي. نو همداسې ډېر ورته نور مثالونه په خپرونو کې پکار ده چې خپرونې جوړښت ته وکتل شي او هماغه ډول ویان ورته وټاکل شي. مثلا که موږ همدغه د پهلوانۍ خپرونه وړاندې کوو، د دې لپاره یو باید ډېر لوی پهلوان سړی ویندویي وکړي. همدارنګه د یوې همدغه ډنګره نجلۍ چې د دغې خپرونې لپاره ویندویي کوي، دا باید د یوې بلې موسیقي خپرونې لپاره لپاره یا همداسې ورته یوې بلې خپرونې لپاره ویندو وکړي. نو په ټوله کې د خپرونې جوړښت په پام کې ونیول شي، د خپرونې موضوع په پام کې ونیول شي، بیا ورته هماغه ډول مناسب ویان وټاکل شي. د څېرې تناسب دی په افغانستان کې چې یو ویان له تلویزیون څخه خپرونه وړاندې کوي، دته په کار ده چې لباس چای وي افغاني وي، چای وي افغاني وي، دا باید په افغاني لباس کې راشي. که په یوه امریکایي ټولنه کې یو ویان خپرونه وړاندې کوي، نو دوی ته پکار ده چې هغه امریکا کې هغه سیمې پورې چې کوم لباس محدود دی په هغه لباس کې راشي. په افغانستان کې په تلویزیون کې خپرونه وړاندې کول باید د افغانستان خلک په پام کې ونیول شي، دوی څه ډول لباس کاروي، دوی څه ډول ویښتان جوړوي، همدارنګه د دوی د خبرو لهجه څنګه ده، دوی څه ډول خبرې خوښوي، دغه ټول شیان په پام کې ونیول شي، او بیا ویان چې دی خپله تیره هماغه ډول چای کې جوړه کړي. که په یوه افغاني ټولنه کې یو ویان د بل هیواد یا د بل کلتور لباس واغوندي، نو دا به په لیدونکو خاص سر ونه کړي، ځکه چې دلته زیاتره خلک افغانان دي او دوی ته خپل لباس ارزښت لري، دوی هغه څه ګوري چې ارزښتونه یې پکې پالل شوي وي. نو ویان ته پکار ده چې د خپلې څیرې تناسب، خپله څیره داسې جوړه کړي چې د هماغه د تلویزیون لیدونکي څه ډول غواړي. په ځانګړو ورځو کې یا په کلتوري ورځو کې ویان باید هر څه په پام کې ونیسي. مثلا د ازادۍ په ورځ چې دغه د ازادۍ ګټلو کلیزه لمانځل کېږي، که چیرې یو تلویزیون د دغې لپاره ځانګړې خپرونه ولري، نو ویان ته پکار ده چې خپل لباس ته ډېر پام وکړي. مثلا دا دې داسې لباس کې راشي چې په ملي بیرغ پوښل شوی وي، دا دې په خپل سینه باندې ملي بیرغ وټومبي، همدارنګه یوه پګړۍ دې په سر کې، همدارنګه نور هغه ارزښتونه چې د ازادۍ په ورځ په پام کې نیول کېږي، دا ټول دې مراد کې څیره دې باید هماغه ډول جوړه کړي چې څه ډول پکار ده. نو د څیرې تناسب هم ډېر ضرور دی په ویندویي کې. دریم، جامه مو باید د پروګرام سره سمه وي. په دې باندې مو مخکې هم خبرې وکړلې چې د هرې خپرونې وړاندې کوونکی باید هماغه ډول جامه وکاروي کوم ډول ته چې چای دی ضرورت دی. بس مو پې وکړو چې د روغتیا خپرونې وړاندې کوونکی چې ډاکټر بلل کېږي، باید د خپرونې ته په یو سپین چپن او همدارنګه سټیسکوپ سره راشي. د ورزشي خپرونې وړاندې کوونکي ته پکار ده چې په یو ورزشي لباس کې خپرونه وړاندې کړي. د سیاسي خپرونې او همدارنګه د خبرونو وړاندې کوونکو ته پکار ده چې دوی یو رسمي لباس واغوندي او په رسمي لباس کې د خپرونه چای کې وړاندې کړي. لباس د خپرونې لپاره ډېر مهم دی او لباس باید په پام کې چای شي ونیول شي. بل، د پروګرام د وخت سره سمې جامې. که ته د وړي په موسم کې خبرونه وړاندې کوي، نو ستا لباس باید د وړي موسم سره ورتهوالی ولري. نه دا چې د وړي په موسم کې خبرونه وړاندې کوي یو لوی غټ جامپر دی غوستې وي، چې دا په لیدونکو باندې ډېر بد تاثیر کوي. دوی داسې فکر کوي چې دا خبرونه یا خو تکراري ده یا ډېر وخت پې تېر شوی دی، دوی بیا ستا خبرونه نه ګوري، ځکه چې اوس په ژورنالیزم کې تازه والی اړین دی. ستا خپرونه به ډېره نه وي او تازه وي، خو هغه اورېدونکي ته داسې لیدونکي یا اورېدونکي ته داسې احساس وکړو
دا ستا په جمپر لیدلو سره چې دا خبرونه په جیمی کې جوړه شوې ده اوس په اوړي کې چې کېږي وړاندې کېږي. نو په کار ده چې د موسم سره سمې د وخت سره سمې جامې چې شي خبرونې ته واغوستل شي او په خبرونه پکې وړاندې شي. دوه نور دا څلور نقاطو چې باید یو ویان د تلویزیون یې په پام کې ونیسي. اوس راځو دوه نور نقاط دي. لومړی د څېرې سمون ویان ته پکار ده چې د خپرونې وړاندې کولو په پر مهال مسکی شي، نه داسې هر وخت مسکی شي، یوازې هغه خبرو کې چې په دا خبرې کوي او د خبرو وروسته مسکا ته اړتیا لیدل کېږي دا باید مسکی شي تر څو لیدونکي ورسره د خسته کنۍ احساس ولیکي. په ټوله کې ویان ته پکار ده چې د غم په وخت غمجن شي او د خوشحالۍ په وخت خوشحاله شي، نه داسې چې د غم خبر ولولي یا د چې یوې چاودنې خبر ولولي او په وروستیو کې دا مسکی شي چې په دا په لیدونکو بیا ډېر بد تاثیر کوي. نه ده پکار چې د یو غم خبر یا د بدبختۍ خبر د لوستلو وروسته د ویان مسکی شي، د داسې یو خبر لوستلو وروسته د ویان په عادي حالات کې پاتې شي. خو هغه وخت چې د خوشحالۍ یوه خبره وکړي یا یوه داسې خبره چې وروسته د مسکا اړتیا لیدل کېږي نو دا دې لږ مسکی شي چې دا بیا په لیدونکو باندې ډېر ښه تاثیر کوي. په ټوله کې د غم پر وخت غمجن شي او د خوشحالۍ پر وخت چه شي خوشحاله شي. دویم دا ویان باید کوشش وکړي چې د لیدونکو توجه جلب کړي. همیشه دې په یو ځای نه پاتې کېږي، په د خپرونې وړاندې کولو په وړاندې کوشش دې وکړي چې ځای دې تغییر کړي، ځکه ځینې وخت لیدونکي له ویان څخه دغه توقع لري چې په دغه یو ځای پاتې کېدلې ورته ډېر هستګون او ستړي تمام شي، نو ده څخه دا هیله لري چې دای دې له دغه ځای څخه وخوځېږي. نو ویان ته هم پکار ده چې د خپل لیدونکو د جلب لپاره د توجه جلبولو لپاره له خپل ځای څخه لږ وخورېږي یا یو بل کار ترسره کړي تر څو د لیدونکو توجه چې کی جلب کی. د توجه جلب کولو لپاره نور ډېرې لارې چارې هم شته دي چې دا ویان پورې اړه لري، د تجربې پورې اړه لري چې دا څنګه کولی شي چې د لیدونکو توجه جلب کړي. ګرانو زده کوونکو، نن مو وویل تلویزیوني ویندویي په ټوله کې مو وویل چې ډېره اسانه ترسره کېږي، دومره سخته نه ده لکه څنګه چې ښکاري، خو یوازې تلویزیون خپرونه چمتو کول یو څه اندازه سخت دي. د راډیو ویندویي سره مو پرتلنه وکړه چې په راډیو کې یوازې غږ مهم دی اورېدونکو ته، خو بیا په تلویزیون کې دې سره تصویر هم مل وي چې لیدونکو ذات توجه دغه د ویان غږ ته نه وي، یوه اندازه توجه یې د تلویزیون هغه تصویرونو ته هم وي. بیا مو وویل چې تلویزیونونه ویان چې دی د څېرې حالات د غړو حرکات سترګو لیدلو قسم او همدارنګه د غږ له لارې انتخابوي. ځینې نقاط مو وویل د تلویزیوني ویندویي لپاره چې د پروګرامونو ډلبندي باید په پام کې ونیول سي چې څه ډول خپرونه ده، باید څه ډول لباس پکې واغوستل شي، څه ډول بیکګراوند پکې جوړ شي او همدارنګه نورې اړوند چارې. د څېرې تناسب مو وویل چې باید یوه سیمه کې چې موږ خپرونه وړاندې کوي د سیمې خلکو څېرې سره باید څه ځان جوړ کړو. جامه مو باید د پروګرام سره سمه وي، که زمونږ پروګرام سیاسي وي زمونږ باید جامه هم چه وي رسمي وي. د پروګرام د وخت سره سمې جامې په ژمي کې د ژمي لباس باید په خپرونې لپاره واغوندو، په اوړي کې د اوړي لباس باید خپرونې لپاره واغوندو. همدارنګه دوه نور ډېر مهم نقاط مو ویل چې د څېرې سمون او بل د توجه جلبول. د څېرې سمون په دې معنا چې هغه چی چې وایو باید هماغې سره تیره مو چې سمون ولري. که موږ یوه تفریحي خپرونه وړاندې کوو موږ باید ډېر جدي او ډېر داسې قهرجن حالات کې نه اوسېږو، د چا خبره په تندي مو باید شپاړس نه وي لیکلي. په یوې تفریحي خپرونه وړاندې کولو پر وخت موږ باید د خوشحالۍ احساس وکړو، د ډېر خوشحاله اوسېږو. همدارنګه نورو خپرونو کې د خپرونې ته وګورو، که خپرونه غمجنه وي خپله څېره هم باید غمجنه جوړه کړو، که چیرې خپرونه تفریحي وي خپله څېره باید ډېره خوشحاله چې کړو جوړ کړو، نه په خپل تندي باندې شپاړس ولیکو. بل د توجه جلبولو لپاره باید ویان ځینې کړنې ترسره کړي چې د لیدونکو توجه چې کې جلب کړي. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځ درس همدومره و، تر بیا ښې چاره.